ولات عمران خان وچ ٹینگ تر ال سم لکنا نو بالکل بول ز ٹینگ تم دہر سم لم ان شاء الله عمران خان نو شریف تم خدا تبا کی نا سن اولاد خدا ونسی غلو و سر ظلم کڑے ویک دیر جی آتے خدا دی دی تبو برباد کی تما سالور سامن دی اوزن کلم کلم اعلان کوم عمران خان د سر ندا قربان دی دی وته وی چې مدرسه کې نه د دهشتګردو کارخانه را دا کوم مذهب مني ما در یو سړی ثابته کی چې مدرسې نه غلط سړی وزي بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم په نامه د رب ذوالجلال چې ډېر زیات بخون کې مهربانه دی ملګرو ذاکر رحمان عمر زه مو د وخت 400 چوک کې موجود یم څنګه چې تاسو ته پته لګي چې پرون د پاکستان د تاریخ ډېر یو افسوسناک واقعا مخې ته رالله په هغې کې د پاکستان تحریک انصاف چیرمین عمران خان باندې چې کوم د هغې کنټینر باندې فایر شوی و هغې نتیجه کې یو ملګری چې کوم دی هغه پکې وفات شوی و او بل عمران خان پخپله زخمی دی او 14 کسان هغې کې زخمیان دي په دغې سلسله کې په ټول پاکستان کې نن احتجاج دی او یقینا چې جمهوری آئینی حق ته احتجاج کول دا جمهوری ملک ته نو چې دغه کومه واقعه مخې ته راغلې ده نو یقینا چې دا یو روایت جوړیږي او داسې نه ده پکار زموږ د پاکستان صورتحال هغه دې وخت کې دا دی چې پاکستان تحریک انصاف چیرمین عمران خان هغه زخمی شوی دی د هغې کارکنان د هغې ملګري دلته کې راجمع شوي دي او هغه سره اظهار یکجهتي کوي السلام علیکم وعلیکم السلام مننه رو یا سیدارا تو وای چې دغه ناوړې پیښې ته په کوم نظر ګورې د دې څنګه چې نن موږ ټول راټول شوي یو بیګا موږ په مرزو کې چې څنګه دې واقعې نه خبر شو موږ یو خپل احتجاج ریکارډ کو دغه موږ وایو اعلی چارواکو ته وایو د میډیا په ذریعه باندې د ټول پاکستان ته وایو د غدارو ته وایو چې دا هغه یو آئینی حق وو یو جمهوري حق وو هغه یو پرامن احتجاج کو او بار بار به دغه وی چې موږ عوامو ته تکلیف نه ورکو څنګه چې هغه سوره د مخ کې ویلو چې دوی په بنده کمرې کې زما د بچي بچي د خبره نه خبر دي چې زما دوی د مرګ هغه یو منصوبه جوړه کړې ده په بنده کمره کې او دوی بول بیا د مذهب یو نوم ورکي نو هغه خبره بیګا رښتیا شو او هغه پلاننګ سره پچې کم دی هغه وارو کا خوده هغه یو نوې زندگی ورکړه هغه خوده بچ کو منګ د دې واقع پر زور مزمت کو او منګ دا وایو چې هغه نن سبا د ټولې امت مسلمه لیډر دی دا څه چې شوی دی ته یقین وساته چې د ټول مسلمانانو زړه یې دردولې دی منګ برپور مزمت کو او موږ دا ریکارډ احتجاج کو چې آئنده لپاره داسې حرکت ونشي ډېره مننه څنګه دا عمران خان باندې کوم ټیک شوی دا په دې خفه به او چې موږ غوړ خفه یو به شو چې عمران خان باندې شوی ویلې کبد دا خو بد شوی ناجیز شوی دا قوم به دغه کې روتې دي دا بچی بچی دا دغه پکې کې روتې دي دا هغه سره ډېر غټ زیاتې شوی دي دی خو چې سلورو کسانو دا غوی په مرګ منصوبه جوړه کړې وه اوی په خپل منصوبه کې ناکام شو خان صاحب لګیدې په یو خپل باندې خدای پاک به بچ کی او بچې دې شو کړې دوی دا دغه ناکام شو او دا کم دغه شو دوی جوړ کړو کنه دا ناکام شو شو کړې دا کوم ټیک چې په عمران خان باندې شو یقینا چې دا هرې پارټه دغه مزمت مکو دغه حمله ته په کومه نظر دې برپور مزمت کو منګم دي عوام ته ویو چې اوس تاسو بکل راو دي خان صاحب خپل خون ورکو خپل وینه بهاو کړه تاسو بکل راو تاسو بکل راي خيږي خدای ته ګورې رایخ شه خپل حق ته پوسو کوي خان خپل اینه ورکړه پرون خپل عوام د بار خپل اینه توې کړه غویل چې ما زبړم به خپل په خپل سینه ګولې خورم په خپل ګولې خوړل خپل اینه ورکړه محترمو د تحریک انصاف عمران خان چیرمین چې کوم دی هغه باندې چې کوم عمله شوې ده په 400 کې ټول تحریک انصاف ملګري راجمع شوي دي یو بل دارت وایي چې ته خو ډېر په شایو نشان طریقې سره رالی دا پرونی چې کوم عمله شوې ده ته په کوم نظر ګورې یاره دا خو یو ډېره بزدلانه عمله شوې ده یو سړی دې داسې زوی م چې نر شي نو پنګ نه په اوټو ګټي په اخلاقو دې وګټي په وینا دې وګټي کنه دې اره خبره په خوله کې کنزل پوښوینه په عالمانو پسې سپک رد بدو نو یو سړی داسې عمله نه کوي
یو سړی دا سیو کی چې مخامخ دې خبرو کی په اوټ باندې ګور چې عوام سړی ردی کی کنه زدا خبرو کوم چې عوام ردی کی نو د دنیا یو طاقت دی بیان شو چتولې نو دین دا سی بو زلانه کاروای نه سم مطلب د دې عملو نه سم مطلب دین دا سی یو شیو خی په دې او شپتا بیا کنه کی دی یو کردار خو چیرې دا من او کو نه غریب سړی لپاره دې سوکړو د بینظیر پیسې وی دری دری زر روپے بڑے ٹول زنانہ وغشتے کل جب عمران خان نا گن وغا ٹول خلیت ایو ویستل 12000 روپے شے او سے 25000 روپے وغشتے دوی ما دے یو کردارو خی چیر یا دے ٹول غلو دا یو کردارو کہ پاکستان کی دوی یو دا سے خاملو کو ما دا دی ثابت کی دویم دا چھ کل دوی اتخادو کی نو بیا دوی ٹول رونائی وی منگ ورونائیو یو بیو کول ربار نسڑی راگی منگ بس ربیا اخبار سړی وو خپل کې وایو یو بیا نن برون بیا دی ویډیو کړی راشي په مدرسې کې دهشتګرد تیاریږي دی وته وای چې په مدرسې کې نه دهشتګرد کارخانه را دا کم مذهب مانی ما د یو سړی ثابت کی چې نه مدرسې نه غلط سړی وزي زنن دل دیو طالب لچاړو ورګوم د مدرسې عزت یو مسلمان حلال کا ګوتې مېم نو ورځ یا به زنا ورم نشي حلالولې نو ان شاء الله چې په 2023 کې به منګا د دې پاټو مکمل ختمه کوو دی باندې راځي دی اوس دې ونه نه دا کوي چې په 2023 کې زمونږ مکمل خاتمه راځي نه که په دې اړه ته پاټو خو د دې ونه غټله چې په یو دی بیا یو بیل بیل شي او بیا دې یو بل دا رد بد او غلو او کنسل وینا کوي کنه چې دی به یو یو شنو دی به عمران خان سره کوي نو دی په دې اوس دا کوشش کوي چې دې مخ نه لری کو نو بل سو خوازه مو نشتا نو ان شاء الله مونږ خو یو کنه د پی ٹی آئی سپورٹ بم کو اور عمران خان سپورٹ بم کو زما سالور سامن دی او زن کولم کولم اعلان کوم چې عمران خان دی نه نړر ماتو کی زما سالور وانا سامن باغت حاضری شپاړسم پاس دی سالور وانا شپاړسم پاس دی او ما باندې یو سړی ثابت کی چې دی شکور خان ته پېلې خره د خپل زوی چې راځوی نو کار کوم رااله یې فضل محمد خان ته خره نه زب پاټه کې راغلم خود زړه راغلم ولی چې په بار ملکونو کې دوی خبرې نشي کولې کاغذ به ځان ته لیکلي که هغه کاغذ کې سوال یې وي هلته ترې تپوس بل شي نو بیا تېر چاپېره ګوري او جواب ورسره نه او کله چې عمران خان ودرېد نو هغه هغه انګرېزانو له پسترګو کې ګوتې ومنډلې او وی وی چې نبی علیه السلام مثال له زړه لري که ته زړه تنګې نو انسان بیا چپ نه پاتې کیږي نو زما دا سلور بچیم زما دا تحریک انصاف نه قربان د عمران خان د سر نه دا قربان دي ما درې بیګاله وای چې سلور وانه حاضر کزه به وته وترم بسم الله الرحمن الرحیم د ټول نوول د سیاست ډیر زیات مشکور یم چې دا سره له دې دې کې دا مو غږ چې کوم دې په سوشل میډیا باندې شریک وي نو دا هو چې انکه بالکل دا سې کار کړي لکه چې غزلنه یو کارو کی عمران خان صاحب چې کوم دې دا الیکشنو کو نو پدغه کې چې کوم دې ټول دې ماته ورګه او مقابله نو کړی خو اوس راغه دغه شاغو زارې په کو پړه باندې نو کار بالکل دا یو قسم د جاهریت کړي دي غلط کار کړي دي او پدې باندې کوم دې مونږ ډېر زیات خفه یو ځکه چې عمران خان د مونږ د ملک د فارا چې کوم دې یو سټرګل سره راغلی یو کوشش کوي نو پدې باندې زمونږ ټول سمره چې مسلمانان ملکونو کې سمره مسلمانان نټول زړه ته چې کوم دې دوکو تکلیف رسولې دي او زمونږ د متعلقه چیف جسټس نه چې کوم دې دا مطالبه ده چې دا کم کسان باندې کوم ملوث دي ډېر سره تر چې کوم دې قانوني کاروي کې دغه تری چې کوم دې سزا ورکړي عمران خان دے پسخ وقت سب دغه سپورټ کوي ادم مل سپورټ کوي جی نور سویل غواړ د عمران خان په باندې ا د غلامي غلامي نه فقای جی امرونو دا وګوره دا مزورم دلته د احتجاج کې شریک ته عمران خان سره مینه کوي او دا وګوره دا په ویلچیر کې د مرګورو را وستو دلته دغله را لې احتجاجي مظاهره او جی ہاں تے چغو کنا زندہ آباد پی ٹی آئی زندہ آباد عمران خان زندہ آباد او درمو دا کو یو مزور تے دا عمران خان سره مینه لري او دلتا راغله دا کوم عمله چ شوی دا
څومره زیاتې شوی یره دا بسم الله الرحمن الرحیم زستا شکریا دا کوم جی چې دا سو عمله شوی جی دا چې سونه مزمد ګدا به کمی جی او بل لا چې کم په پاکستان کې کم نه دی نه مخکې چا ګورنمنټونو آی کې تاسو کته دې عمران خان ګورنمنټم تاسو کته دی یا امن دی کې یو خوشحالي وا یو سکون بل دا غینه پس جدی غلو ته د حکومت کله بیا په والې شو نه دی غلو بیا یو خپل غدغه شي شروع کو با با دا ټارګټ کېلنګ او دا زی په زی باندې دا عملی کېدل او زی په زی چې څومره دا غلو ګل چې سونه شوی دا دوی بیا شروع کړل او د عمران خان سره واقع د ډېر سخت زیاتې شوی دی دا یوازې زمونږ درد نه دا چې ته وګورې د ټول پاکستان دی او ډېر غټ درد ورسېده او ډېر تکلیف ورسېده نو زه دا وایم د خپل ادارو ته چې زمونږ د ادارې چې کومې دي دا لکه رابیداری شي راویښي شي عمران خان سره د شانه په شان ودرېږي مونږ د پاکستان چې څومره روان دي مونږ دوی ته هم دا وایو چې تاسو راپاسې یوازې عمران خان نه دی څنګه چې په ترکی کې اردگانو اردگان نو راپاسېدلې قام راپاسېد اردگان وسره زه داسې د ټولو پاکستان ته وایم د ټولو دغه ته ستاسو په وي تاسو سره چې راپاسې او د عمران خان سره دې وخت کې ودرېږي دا زمونږ د یووالي دغه وخت دی د غلامان د آزادونو د ملک د همدا ټیم دی راپاسې او راسره ودرېږي او دا چې سونه دغه وکړو د عملې مزمت وکړو دا به کمی او دمونږ د هغه وایو چې د قاتلانو د هغه چې حساب کتاب وشي او دا پاکستان د دې غلو ملو نه دغه نه آزاد شي غیر انشاءالله تحریک انصاف چیرمین باندې چې کوم عمله شوی ده دا څومره زیاتې شوی دا موږ نه منو ډېر زیاتې شوی دی او نواز شریف ته هم خدای تباه کړي نه اسان اولاد هم خدای ونیسي موږ په عمران خان ځان قربانو غان دی ولې خوښ دی خپل خوښ دی مې د پاسه مې شو قربا د لاس مې شو نه ګټلې مو ډېر خوښ شو ورکا به ګټلې ها ورکا نه خوښ شو ها ورکا په پاسته خوښ ها ډېر خوښ شو څنګه فرمان و اداره تو ہے جدا تحریک انصاف چیئرمین مانے چکم دا عملہ شوی دا سمرہ زیادہ شوی دا بسم اللہ الرحمن الرحیم سوال اوستا شکریہ دا کم جتا سرالی و زمانگا دے احتجاج لمخفل کور جوار کو پرون چی دا کم بزدلانا او دغا پا عمران خان سے باندے کم دیشتگردے عملہ شوی دا کم فائر چی پی شوی دا پا آغا باندے دا دے منگا عوام دا خلک د چارسدی عوام بھرپور مزمت کی او داغه په حق لبانه منګ بیګا په مرزو کې خپل احتجاج ریکارډ کړی دی نن په چارسده کې دی چارسده چوک کې تاسو اینه خپګن تعداد باندې مرګري راوتی دي دا د عمران خان سره د یووالي د یکجهتۍ اظهار کوي او ان شاء الله موږ ته چې څنګه حکم وشي د مشرانو طرفه کې ځلې نه وي کې صوبې نه وي نو ان شاء الله موږ به هغه تحریک کې هغه احتجاج کې بھرپور احتجاج کې ایسا اخلو منګا او دی کی لکه تاسو سوال کو چې دغه وشو احتیا د عمران خان باندې عمله نو کوم جی ای ټی چې جوړه دا منګه دا نمنو په دې د بین الاقوامي صدر د پدې باندې انکوایری وشي کمیشن دې جوړ شي پاره کې د عدلی د عدلی ججان دې پاره کې شامل شي ریټایر ججان چې دا یو پیر نه شول دا زمنګ په لیډرانو باندې مخکیم شو بی بل باډه لیډر او بټو سی عبدغه سلاړ بے نظیر بټو عمدغه سی یو ناګهانی و دغه باندې لاړ او دا عمران خان صاحب تم دا سے پروگرام جوړو نو موږ د دې بھرپور مزمت کو او د عدلیه نه او د اعلی ادارو نه دا هغه کو چې د بھرپور د دغه وشي عمر زیاته وشو عمران خان باندې عملی حواله سره حملے والے سر خمنگ ادا الغواڑ جی چھ دا خود بھی زیاتی سے جزان سر ادا زیاتی ہو کو او ان شاء اللہ دا خلا یو ڈا زیادہ غدی دے کے ان شاء اللہ چما تو گور منگا خپل قربانو غار ستا منگا بیام تیاری ان شاء اللہ چی دی یو آواز کی دے صرف اشارہ دی کی رانا ثنا اللہ پک سی منگا نے شہباز شریف بیا پی جنوں منگا مولانا فضل الرحمان پی جنوں نے یو سیاسی پارٹی والا بغیر د عمران خان نے منگا بیان منو او ان شاء اللہ چی راتلون کے الیکشن دوی کو منگ سر مقابلے کی پہ الیکشن دیو کی کپڑاس باندھ کی نما تو گور پدی باندھ خپل دا زلو نہ داخل گزار نہ تو رہی نو ان شاء اللہ چی منگا ما تو گور دا عمران خان پ جذبہ کی اور عمران خان سر منگا خوب کلک سر ولاڑیو ان شاء اللہ چی عمران خان تا سوک ضرر معمولی نقصان هم نشی رسولے او کم چی مخ کی سیاست دانانو سره کم دغه شوی دی روغ خلکو سره ان شاء الله چې د تبي سمونه وي او نو ورته ویل شي ځکه چې غوند عوام غوند قوم دوی سره ولاړ دي نو دا د دوی لپاره دی ډیر د شرم او د یره خبره ده دوی له یره په کار ده چې ما ته وګوره دوی یو ډزو کې نو څه کوي په یو ډز باندې بدي عمران خان یا د عوام به ویاري دا غین باوجود هم چې ما ته وګوره په کنټینر او هغه خلک چې کوم ولاړو هغه نه زیات خلک نور هم راغلي او ان شاء الله چې اوس دغه کی گیارہ باندھے بمنگا زو ان شاء اللہ اور
د دینه زیات خلق بې هغه مخکې چې کوم هدر نه و دا غې نه به ان شاء الله چې زیات خلق وي او دا ورته مونږ ان شاء الله چې خایو څنګه دا پیټیای چیرمن عمران خان باندې دا عمله وشو سبل غوړی حواله برادر فرست اف ال خو به زه دا خبره کوم کنه چې دا څه وشو د دې مونږ مزمت کوو ځکه چې خو مونږ ګورې زمونږ په ملک همیشه یو چیز را روان دی ګولی او ګالی کی سیاست نو دا د خدمتل بکار وی اوس پورې مونږ دا سی وو کنه ایز ا سټوډنټ زه به خپل دا خبره وکم چې مونږ وو سایلنت ووټران سایلنت ووټران دا مطلب چې خپل ووټ و مچو بس دک زمونږ دغه خدا چې اوس کم زمونږ ملک د ان ار کیو دا کم سچویشن روان دی دین پس هغه سایلنت ووټران هم روودل او اوس به تو ګورې دین اور سم نشي کولې تا هغه لایو ایج ورکی هیڅ بده ورکی ګور هغه په حق روان دي په یو سی داغه کم یو موټو داغه کم یو سلوګن دي هغه سی دي خو نو ولې دي دا چې په کار دي چې زمونږ آئین زمونږ چې کوم عدالت دي د دې باره کې اکشنز وایلی چې شپې 12 بجې عدالت کولاوی ګرند دي لپاره ولې نه کولاویږي په کار ده چې دا هر څه مونږ ګوره لته راو دي خو خپل خپل احتجاج ریکارډ کو په امن نه چا پس چې ولې چې مونږ دیموکراتیک کانتری کې اوسېږو مونږ ته دیموکراسي دا مونږ ته زکا خو خدا سي صورتحال وینو بیا به خامخا په ملک انار کې هر طرف ته سچویشن خرابېږي اوخ جی سوال غواړی دا عمران خان د عملی حواله السلام علیکم زه هو لدی په حواله کې دا یو ویل غواړم چې کومه دا دغه واقعیت پرون شي او دا ډېر اخلاق نه پرېو ته کار شوی او دا یو سچ لیډر پیدا شوی دی په پاکستان کې او لاست تقریبا سرویخ تو کال راسی چې کم دی غلو دا ملک خړلې دی یو سچ لیډر پیدا دی بل دغه خبره دا ده چې عمران خان چې کم دا دې رانو کمینګ نسل لپاره دیو خو اپروچ ساتي دا غي غټ دیو دا چې دې نس خپل کور جوړي نس کارخانه لګي د ټول اس اسټ چری هغه په دې پاکستان کې یوز دي او ادر چې سانه نور د کسانو نه هغه نور په ټول بار ملته پیسې وړي دي نو مهرباني کیږي خو زه د چیف جسټس دا یو ریکوست زموږ ټول عوامو دا یو غټ دغه چې دی ویلو چې جمهوریت میں ہر ایک سیاسی لیڈر ہر ایک سیاسی پارٹی کی احتجاج جو ہے دا لازمند ہے پرامن احتجاج نموں ہو پرامن احتجاج کو ولی منگ دی دا غت نپری دی نن پا منگ بانے دارا اللہ صحبہ دا دی پا لیڈرانو بانے رتلی شی پا نورو بانے رتلی شی نموں دا جی دا گورنمنٹ نا دا یو اپیل دی دا پنجاب گورنمنٹ دا ٹول نموں دا اپیل کو چی مطلب ولی دی پورا پروٹوکول ولی ورنے کا دا ہوئیو سابقه زمونږ وزیر اعظم د پاکستان د کده یوې ورځې وزیر اعظم یو کسلور کال دی هغه بل چیرې غلط بار په دغه کې ناسې په لندن کې هغه ته اوس پورې دغه وزیر اعظم سابق وزیر اعظم زمونږ دی ته سابق وزیر اعظم نه وایو دی هم دغه چیرمن یادای نو سپیشل دا یو واحد کس دی چې دیس کوي د ټول دغه پریښودل او په دې پاکستان کې د پاکستان عوام له د پاکستان د کمینګ نسل لپاره یوت لپاره د خپل کوشش سټرګل سکي همدغه شان دي د نمل یونیورسيټي د دې دغه لپاره جوړ کا چې اکسفورد بره کوم یونیورسيټي هغه شان دي داغي ډیګري هم د دل پاکستان کې ملاويږي غریب طبقه ته چې کوم ټیلنټډ دي ماشومانو کې دي د سټوډنټس کې دغه شته او هغه بیا فارن ته نشي رسیدي او یو سره سورسز نوي د پیسو د بار چې هغه ډیګري حاصل هغه ډیګري د پاکستان کې دي ته ملاوي دي شي مننه ډیر مننه جی ثانک یو محترم څنګه چل دی ته سټوډنټ او زه سټوډنټ یم دا راغلی عمران خان دغه عمله باندې خپه بالکل مونږ په ډیر خپه او ان شاء الله چې عمران خان وغواړي چې مونږ تسوي مونږ به داغه په دغه باندې زو او بلکې د عمران خان چې مونږ سره کمی خېګړي دي د خیبر پښتونخوا عوامو سره نو بالکل چې زستا په جیب کې لکه خپل هم کار نشته د په جیب کې زو ګورم او کم کار دی نو دا دي ځان سره سوچو کی چې را دا 12 لک 14 لک روپۍ زما په جیب کې پرتی دي او بالکل چې اوس چې کم د کینسر علاج دار د افغانستان نه هلک دل تر ازي د کینسر علاج د پاره او موږ دومره خو په دې لیډر باندې نو په هر کوچ زمنګ له پاکستان کې د کینسر هسپتال جوړ کړي زه خو بالکل د عمران خان نه خوشاله مو زما ټول عوام چې کم دی اغویم ته خوشاله دي او ولات عمران خان و چې ټینګ تر لسم لک نه نو بالکل به ولزه ټینګ تم د هیر اسمبلی ان شاء الله ډیر خدا خو جی یو پتنګو د چیرمن تحریک انصاف عمران خان پتنګو پرونه ختمه مقدر منو یو خبره اخره کې کومه چې احتجاج د 1973 آئین مطابق د هر شهري د جمهوریت حق ته عمران خان کده اړ پټه خلق ته نو دغه کوم حمله چې پد شوی دا
کغه په شابه شریف وشي کغه په نواز شریف وشي اني من کا پسپندي ارولي وشي کو په ملولي وشي د دې مزمت په کار دی دا یو بټرند جو یو روایت په جوړ شي نو موږ سمره چم کوشش کو سمره چ هم خلق ته موږ مختلف زینو کې پروګرامونو کړو هغه په دې باندې خپدي الله دیو کې چې دا کم صورتحال دی په پاکستان کې نازک صورتحال دی د عمران خان زخم کېدل یقینا چې دا افسوسناک دی ځکه هغه یو سیاسي لیډر دی او خپل لانګ مارچ او احتجاج هغه ریکارډ کو او دا هر چا حق دی یقینا تاسو او قتل چې هر سړی خفه دی ذاکر رحمان عمرزی له اجازه ورکه خاط آباد او بریالي اوسه